باب په بیان د دې کې چې یو سړی کوروالی وکړي او بیا یې دوباره کوي او د هغه سړي په باره کې چې هغه په یوه شپه کې د ښځو سره کوروالی وکړي او په یو غسل سره وکړي، یعنی د دې ټول کوروالو نه بعد یو پیر غسل کوي بس. دا فایده یې د ساتئ چې د جنابت په حالات کې انسان ګرځېدی شي، خوراک څښاک کولی شي. په دې باندې انشاءالله سبا تفصیلا خبرې کوو، دلایل هم روان دي. خو شریعت دا خبره بیان کړې ده چې یو سړی یو پیر د ښځې سره کوروالی وکړي او بیا یې کوي یا د بلې ښځې سره کوي، نو غوره خو دا دی چې غسل وکړي. حدیث کې راځي که دا سړی غسل وکړي نو د دې سره د ده جذبه بیا ښه ډېرېږي، ښه نشیط شي، ښه تازه شي. او که دغه نه کوي نو بیا دې چاردام وکړي، د دې چاردام سره دا جنابت ختمیږي خو نه، خو صرف څه شي کم شي ورسره لږ. خو دې ځای کې امام بخاري دا ثابتوي که یو سړی په منځ کې نه چاردام وکړي او نه غسل وکړي او د یوې ښځې سره دوه درې پیرې کوروالی وکړي یا د دوه دریو ښځو سره په یو شپه کې کوروالی وکړي، په یو وخت کې کوروالی وکړي او غسل بیا صرف یو پیر وکړي په آخره کې، نو دا هم جایز دي. مثلا چې د اودس نه بعد او د غسل نه بعد په کپړه باندې ځان وچول او دغه اندامونه وچول چې اودس پې انسان کوي یا په اودس کې انزلی کېږي، د دې څه حکم دی؟ نو بعض علما وایي جایز دي. هغوی دا خبره ذکر کوي، وایي میمونه چې د رسول الله وسلم له تولیه راوړه هغه وانغسته، هغه نورو سره دا دلیل دی کوم چې وایي چې نه وچې به یې نه، وایي وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وانغسته. ښه دا کوم چې وایي چې وچولې جایز دي دوی څنګه دا دلیل ذکر کوي؟ وګوره که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اندامونه بلکل نه وچولی نو بیا به ورسره دا بیبیانې عادت وی، نو بیا به له دوی کپړه نه راوړی که نه، خو دوی چې وله دا کپړه راوړه نو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وچ کړي دي ځکه یې وله راوړه. خو راجح قول دا دی والعلم عند الله چې کله ناکله وچول جایز دي او اکثر اوقاتو کې به د دقه شان پرېږدي، وچې به یې نه. دا غوره طریقه ده. او کله ناکله کې سړی وچوي نو دې کې څه حرج نشته، خو همیشوالی پې نه دی پکار.